ايه هلقه خبر شي نن مبيا غزل لي كلي دي وا ايه هلقه خبر شي نن مبيا غزل لي كلي دي بيا مبه غير كلي اشنا غزل لي كلي دي بيراله بوسه كي وي چتا گوري سميگينا بيراله بوسه كي وي چتا گوري سميگينا جان مي كنن جان ما وي چا غزل لي كلي دي وي ويل بس بو هش گوري بيا غزل ملي كان وي ويل بس بو هش گوري بيا غزل ملي كان ما ويل غو كي د ما پتا غزل لي كلي دي وس خو زره مخ پستر گوشون دو غزل ملي كان وس خو زره مخ پستر گوشون دو غزل ملي كم دا زل مستا پ نريم لا غزل لي كلي دي ډير خو او تا شو لا را تا شو مسکاي شو په خندا شو لا وا ما ز دنا خني په خندا غزل ډیر زبردست ډیر ښه ډیر ښه ډیر زبردست. بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه احترامات سجاد علی ما او دروجی میاشت دنو ډیره مبارکه میاشت تاسو ټول دا زما د اړه نه روزه ډیره ډیره مبارک شه او الله پاک دې دا په خپل دربار کې قبول او منظور کړي. زموږ سره ابراهیم شاه ناشته، ابراهیم شاه نو یو سو شیرون اورو، ډیر خپل شاعری کوي، ډیر په زړه پورې چې هغه شاعری تاسو واوریدنو اله لرم چې تاسو به خوښ شي. او د ټول لمخ کې زموږ چینل چې دا سبسکرایبر کړئ او د بیل آیکن ووهئ چې داسې نور قسمه پروګرامونه او ویډیوګانې تاسو ته بر وخت ملاویږي. سلامونه، سلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. استاد یو جهان مننه تاسو په دې لنډ او تنگ وخت کې دومره وخت وېستو او زموږ د بار را لې دا کې موږ د دې موبایل په دې شیشه باندې راولای نو تاسو یو جهان مننه. تاسو ډیر عزت خرڅ کړی او بیا بیا راشه. مننه جی، مننه. کوم شعر به ډالې کوي مینوالو ته پته مناستی؟ زه خو به یو شعر ډالې کوم د مختار خیرن یو شعر دی. جی جی، ارشاد. چې خلق ته شخله ورکي، خلق ته شخله ورکي، وس څوک چاله سور کوي. یو ځلې ونه و ما د اختیار څوک نه ورکي. واه. یو ځلې ونه و ما د اختیار څوک نه ورکي، ما ته ساده واده نور څوک چاله سور کوي. واه. او ما سره تصویر اخلي دې سره خوړه ورکي، ما سره تصویر اخلي دې سره خوړه ورکي، څوک د چا مدد نه کوي، صرف مشوره خو ورکي. وا وا وا، ډیر ښه ډیر ښه ډیر. ای ګلو کاز غېونو خپلو کو پردېونو دلته یو سړېونو ستافن ژوندېونو. ډیر ښه. ګلو کاز غېونو خپلو کو پردېونو دلته یو سړېونو ستافن ژوندېونو. خیر کتا ته هر سو ما ته ګلاله ونو، خیر کتا ته هر سو ما ته ګلاله ونو. خوخ می بس پدی اوچی خوې کې غرسنې ونو. ډیر ښه. یا راشي د زړه زما سمره لیونې ونو. ډیر ښه ډیر ښه. خالی پلنډای زنا سملا کرے دیونو، خالی پلنډای زنا سملا کرے دیونو. نور را سر هر سو سیراب ستا کمے اونو. ډیر ښه ډیر ښه. مړه پسینا کې دې زړن او غرګے اونو. واه واه واه. تلم بدر نہ خام خا یار ما خام ونو، تلم بدر نہ خام خا یار ما خام ونو. سپی کپی کا پکا دازل اس پر لے ونو. ډیر ښه. یا زڑا زما سمر لی ونے ونو. ډیر ښه ډیر ښه. گلو کا از غے ونو خپلو کو پردے ونو دلته یو سړی ونو ستافن ژوندې ونو. ابراهیم شاه حد دی کړلې، حد دی وکړو. نور څه لنډي شعرونه دلته درځي نو هغه هم لږ ډالې کا نو ډېر زیات فن وکړي. لوپرې نه ده کته فکر وکړي. څنګه لوپرې نه ده کته فکر وکړي؟ سړی چې یار باندې زرکه ولګي، سړی ته داسې خوشحالي محسوس شي لکه په نو بل څه چکه ولګي. وا وا وا، ډېر ښه ډېر ښه، زبردست. وي حد دی کړلې. یو دی ادا بل دی خندا په شونډو. واه. زما د ژوند په بلا واغستا. واه واه واه. او کدی د سترګو باندې وره پول، یقین منی شي کمی سا واغستا. ډیر زبردست ډیر ښه. سمره بها په ویچ فیسبوک نو دا وند دنیا پتا تنگ شو. سمې د غمونو نه به فکر کړی ګر سې د لري غوا د لنګ شو. ډیر زبردست ډیر ډیر لکه غوا می لنګ نه. او وس بل پکې د سلند نن شوره دی چې صفه هغه خو هغه ګوري. واه. ودنی می چمړه ګوري. واه واه. سترګو ته دی وایا نور دی راته نه ګوري. ډیر زبردست.
او بل پکې یو شعر دی او ټپیزه پکې ده ټپیزه پکې دی چې زما د سپینې غاړې خارا زما د سپینې غاړې خارا مینې قمقل کړې هوښیارا او دا لنجې مکړه خدای دپاره څوک به دې مړ کې خوږه یاره پردی بلستنې وچاته ګورې مخونه بله پکې ده وایي چې د زړه نه کله د وتو دی د جنن سپین مخ ته کتو دی د زړه نه کله د وتو دی د جنن سپین مخ ته کتو دی نور د دیدن په پریوتو دی او خبرې بیا د اغېستو دی په پرونی برجل به بیا ولاړه وي واه ډېر زبردست ډېر زبردست حد دې کړل ابراهیم شاه وایي چې بل یو لڼونی شعر دی پکې وایي چې ارشاد ارشاد ګورم چې چاچا مینه کړی ده ګورم چې چاچا مینه کړی ده ما سره رښتیا چا مینه کړی ده نن نوی ماشوم خپل بابا ته ویل تا سره بابا چا مینه کړی ده واه ډېر زبردست چې درنو غواړم زړه مثال خبره کوم چې درنو غواړم زړه مثال خبره کوم ردی عمل بدی وسا مثال خبره کوم چې مودا پس رالی پستر گو کی دیسر آلی مودا پس رالی لیستر گو کی دیسر آوڑی مطلب شراب مطلب اوبا مثال خبر کو او دلاس پنخو بمی وور پوری کبی او کنا دلاس پنخو بمی وور پوری کبی او کنا چی دیوی بل سر آوڑی مثال خبر کو او زمان در بدر توشی اندازه زیادا زمان در بدر توشی اندازه سجادا دلشم تو او تشی زو مثال خبر ډیره مهرباني جی دا زموږ سره ابراهیم شاه رورو او تاسو دغه شاعری ووري دا خپل فیډبیک خامخاره کوي کمنټ سمو کوي او زموږ چینل سره سبسکرایبر کوي او بیل آیکن مو وهي او خامخا فیډبیک ضرور راکړي خپل قربا سجادلی ورک اجازه تعالی.